روسیا ولسمشر ولادیمیر پوتین چې هند ته سفر کړی دی، د هند له لومړي وزیر سره په کتنه کې د افغانستان په تړاو هم خبرې کړي دي. دواړو لوریو د ترهګرۍ پر مسلې او د ترهګرو د امن پټنځای په توګه د افغانستان له خاورې په نه کار اخیستو خبرې وکړې. موږ د پلان شویو جرمونو او مخدره توکو پر مخنیوي او له ترهګرۍ سره پر مبارزې فکر کوو. په دې برخه کې د افغانستان اوسنی وضعیت موږ اندېښمنوي. افغانستان او دوسرې کښتنې موږ له روسیې سره د سیمه ییز معمولیت په ګډون د افغانستان د بېلابېلو مسایلو په هکله په تماس کې یو. بلخوا د هند بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویلي دي چې د روسیې او هند مشرانو د یوه پراخ بنسټ حکومت پر جوړېدو او افغانستان ته د بشر پاله مرستو پر رسولو ټینګار کړی دی. خو اسلامي عمارت په زړونو ویلي دي چې افغانستان به هیڅکله د ترهګرو په امن ځای بدل نه شي او دغه راز به د افغانستان له خاورې د هیڅ هیواد پر وړاندې کار وانخیستل شي. زموږ حکومت همه شموله ده. په حکومت کې دغسې کسان دي چې هغه له ټولو ژبو سره تعلق لري، پښتانه پکښې دي، تاجک سته، هزاره سته، ترکمن سته، نورستانیان سته، دغسې نور. بلخوا د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر له خپل قطري سیال سره په یوه ګډه خبري غونډه کې له طالبانو سره د نړیوالې ټولنې پر تعامل ټینګار کړی او ویلي دي چې د افغانستان خلک بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د افغانستان خلک د نړیوالې ټولنې بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. نړۍ د سیاسي انګیزې یوې خواته پرېږدي او د افغانستان خلکو ته دې مرستې ورسوي. په دې برخه کې د قطر او ترکیې ګامونه باید د نورو هیوادونو لپاره یوه بیلګه وي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر هم په دې غونډه کې ویلي دي چې دوهه به له افغانستان سره خپلې بشري او اقتصادي مرستو ته دوام ورکړي.